د اذان په وخت کې یو 15 سنت عملونه دي چې موږ د هغه 15 سنت عملونو اهتمام کوو. نو یو دا چې په دې سره به الله رب العزت زمون ګناهونه معاف کړي، او دویم دا چې مونږ ته په دې سره الله رب العزت جنت راکړي، جنتیان به مو کړي. انتهایي آسان 15 عملونه دي. یو دا چې د اذان جواب ورکول، چې څه مؤذن وایي هم هغه شانتې ته ووایا، خو صرف د حي علی الصلاه او د حي علی الفلاح په ځای باندې لا حول ولا قوه الا بالله. ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه فرمي رسول الله مبارك فرمائل چې کله تاسو د اذان आवाज ووري د جسم مؤذن وي هغه تاسو هم وي، خو صرف د حي على الصلاه او د حي على الفلاح په ځای باندې لا حول ولا قوه الا بالله. نو اول نمبر د اذان جواب ورکول، دویم نمبر د اذان نه پس پر رسول الله مبارک باندې درود شریف وي، دا دویم عمل نه. او عبد الله ابن عمر رضي الله تعالى عنه فرمي چې رسول الله مبارك فرمائل چې کله تاسو د اذان اواز زور جسم مؤذن وي هغه تاسو هم وای، او هغې نه پس په ما باندې درود شریف هغه وای. درود شریف نو کوم کس چې پر رسول الله مبارک باندې یو ځل درود شریف وای، الله رب العزت په هغه باندې لس رحمتونه را نازلې. او دریم نمبر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دپاره د وسیلې دعا کول، د وسیلې دعا کول، او هغه دعا هغه معروف او مشهوره دعا د هر چا ته ورځي، اللهم رب هذه الدعوه التامه والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. دا آذان نفس دا دعا ويل، أو كم كس دا آذان نفس دا دعا ويل، رسول الله مبارك فرمي دا كس دا بارا زما شفاعت أغا واجب شو. دا دريم نمبر عمل لي دا آذان نفس دا رسول الله مبارك دا بارا دا وسيلي دا دعا كول. أو صلورم نمبر دا آذان نفس كلمات ناغلي دي دا كلمات من اهتمام كو، دا کلمات اهتمام کو، آ کلمات واجو گناہوں ور سر اللہ رب العزت آ معاف کئی. سہل ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے چ رسول اللہ مبارک فرمائے کم کس چ دا اذان آواز دور دا اذان نہ پس دا کلمات ہوئی، اشهد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له وان محمدا عبده ورسوله، رضیت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دینا. دا اذان نہ پس دا کلمات سکوئی، نو بدی سر الله رب العزت دا انسان تک گناہونه معاف کوي. گناہونه دا انتهی آسان کلمات چې د اذان نه پس د دې کلمات مون اهتمام کو. او پنځم نمبر د اذان او د اقامت په مسجد خپل ځان نه پر دعا، او د امت د بار د خپل اهل او عیال نه پر د چا شری حاجتونه وي، د چا پریشانی وي، مصیبتونه وي، خپل مقاصد مبارک الله رب العزت څوک هغه دعا الله نه غواړو. د اذان او د اقامت په مسجد کوم دعا الله رب العزت نه انسان وغواړي، چته کې الله رب العزت دا دعا هغه نه رد کوي. او دا هم رسول الله مبارک فرمایل کوم کس چې د اذان او د اقامت په مسجد سو دعا الله نه غواړي، نو دا دعا الله رب العزت نه رد کوي. نو دا 15 اعمال لکه مونږ دل سوجو کو، نو دا انتهایی ګوره آسان دي، انتهایی. او کو د دنیا یو ګران نه ګران کار کو چې د کی مونږ ته هغه کې مغمخ پیدا کاری، اگو ګران نه ګران کار ولې نه بیا مونږ هغه د سکو کار کو، هغه کار د بیا مونږ بډې راخلي، لیکن د دې اعمالو هغه فائدہ الله رب العزت پټه ساتلی ده. نو یو انسان هم دیره تیار نره چې کم از کم دا 15 اعمال دی رسول الله مبارک در یو خو به در رسول الله مبارک سنت جون دی شي دا 15 اعمال کو. او دویم نمبر الله رب العزت به زمون گناهونه معاف کی، او جنت پر دا الله رب العزت را کی. د دې 15 اعمال اهتمام کو، اول دی الله رب العزت ما دا عمل کو توفیق را کی بیا تاسو ته، او دا خبره دی الله رب العزت د خپل رضا سبب وګرځي.